خدای تل ریس پر لیڑی خوشالا پا مستی دی شا زلمی نا پا خندہ دی ہر طرف ترور ولی ترور ولی یو قدم یو آواز قومی وطن پارٹی زندہ باد زندہ باد آفتاب خان زندہ باد زندہ باد زندہ باد آفتاب خان زندہ باد زندہ باد زندہ باد آفتاب خان زندہ باد زندہ باد زندہ باد آفتاب خان د صوبی پخوانی وزیر اعلی او د قومی وطن پارٹی مشر آفتاب احمد خان شیرپو او اویایمه سالگرہ په سوکنو کې پدرناوی اومانځل شو. د دې پروگرام اهتمام د ضلع پیښور د قومی وطن پارٹی چیئرمین حاجی ملک سلیم چمکنی کړی و چې پکې د پارٹی ورکرانو په ګڼ تعداد کې شرکت کړی و. مقررینو د آفتاب احمد خان شیرپو په خدماتو باندې رڼا واچولا او هغه ته خراج تحسین پیش کړو. زادن زو غد د ګراغوندا چرا دا لا وتر خور سوګانو کې قومي وطن پټي مرکزی چیرمن ملي رهبر د پښتنو بشر آفتاب احمد خان شیرپو او بیا قال سالگرہ دا او بیا قال شو د کلیز سالگرہ دا سالگرہ دا موږ دا بناو موږ دا دا کو چې آفتاب احمد خان شیرپو چې د دې صوبې د خدمت کړي دي د دې وزیر اعلی پاتې شوی دی دوه ځلې د بجلی وزیر پاتې شوی دی بنا وفاقي محکمو وزیر پاتې شوی دی دا غرو ریاض محمد خان شیرپو چې هغه د دې صوبې گورنر پاتې شو هغه چې کوم دی نو د قدرتي وسایل وفاقي وزیر پاتې شو مختلف وفاقي وزارتونو باندې پاتې وو نو دا موږ دا آفتاب احمد خان شیرپو سالگرہ مناو او موږ دا عہد کوو چې یار موږ پښتون قوم دپاره د شیرپو خان د هغه د زوی سکندر خان چې کومې قربانۍ دي شیرپو خاندان دې صبح کې ډېر خدمات دي او موږ وایو چې الله تعالی دې ولې ډېر جوړ ورکړي چې هغه د دې صبح خدمت وکړي د غریبانو خدمت وکړي. په اخیره کې د آفتاب احمد خان شیرپو د ژوند لپاره خصوصي دعا اوغوستې شوه. نیمه سبحان چمکنی ټی وی چمکنی.